د خوست ولایت د عنیشیرو تریزوی ولسوالۍ د تورو اوبو سیمه ده. په دغه سیمه کې د یو با احساسه ځوان له لوري د تیرو 20 کالونو راهیسې د دغه سیمې هلکانو او انجونو ته دیني او عصري زده کړې په وړیا ډول پیل کړي دي چې پر مټ یې سلګونه کسان ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کړي چې اوس مهال په بېلابېلو ځایونو کې خلکو ته په خدمت بوخت دي. د طاهر امین تعجب مدرسې مسؤلینو په وینا پیل یې له ډېرو کمو امکاناتو کړی و چې په یاد اوږد مزل کې له ډېرو سختو حالاتو تېرېدو وروسته اوس مهال د یو داسې مدرسې مسؤلیت لري چې سلګونه ماشومان ورسره زده کړې ترسره کوي. دوی وایي تقریبا 2009 میلادي کال اتم میلادي کال درسونه مو شروع کړل خو یو جماعت نه مو سټارټ واخیستو کنه هلته مو درسونه شروع کړل بیا راغلو دلته مو د یوه کوټه وه خو دا ډول نیم نه وښکته ډېره لاندې وه په دې کې به پردام به چولې وې خوا به جینکۍ وې بل خوا هلکان نو هغې نه سټارټینګ دا دی تر اوسه 2015 کال د لګیا یو الحمدلله حفیظان کاریان داسې شاګردان چې له دې ځای نه سټارټ واخیستو اوس ډاکټران دي انجینران دي پوهنتون کې هم استادان شته دي دې شاګردان دي مدرسو کې په جوماتو کې امامان دي مدرسو کې استادان دي مکتبونو شخصي لیسو کې استادان دي او دلته شاګردان اوس الحمدلله هلته استادان دي د کلي والا مرسته وه او بل داسې تاسو غوندې ملګري چې لیدلی دي چې دلته راغلي دي او درس یې لیدله ده د زموږ تنګ لنډ ماحول یې لیدله ده نو بیا یو څه کړي دي که نه موږ نورو مدرسو غوندې په موټر لوډ سپیکر یې هم نه دي ګرځولي چې کلي په کلي چندا وکړو. د یادې مدرسې یو تن ښوونکی قاري محمد الله وایي چې د دوی سره اوس مهال 200 هلکان او 300 انجونې په زده کړو بوختې دي. نوموړی زیاتوي د اسلامي امارت په راتګ سره یې 4 استادان رسمي شوي دي خو یو شمېر نور قاریان او استادان بیا په وړیا ډول تدریس کوي. قاری محمد الله وایي چې په یاده مدرسه کې زده کوونکو ته د تجوید، سیرت، دري، پښتو، ریاضي ترڅنګ یو شمېر نور مضامین هم ورته تدریسیږي. خپل تدریس مو چې شروع کړی د همدغه مدرسه کې مې شروع کړی ده بیا او بهر ته نورو مدرسو ته هم تللی یم تجوید مې کړی ده حفظ مې کړی ده او داسې درېیمې درجې پورې مې کتابونه ویلي دي او د 12م صنف نه هم فارغ یم. الحمدلله زه ډېر خوشحاله یم چې الله پاک موږ ته داسې موقع برابره کړې چې دلته موږ شاګردانو ته درس وایو. دلته قرآن کریم ده او پښتو ده او نبوي سیرت ده تعلیم الاسلام ده حدیث شریف ده او منتخبه قاعده ده. د یادې مدرسې زده کوونکي وایي خوښ دي چې په خپله سیمه کې د زده کړو زمینه ورته برابره شوې خو له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې لا نور لازم امکانات ورته برابر کړي ترڅو وکولی شي زده کړې لا ښې پر مخ یوسي. زه ډېر خوشحاله یم چې دلته سبق وایم موږ ته دلته په کلي کې مدرسه جوړه شوې ده او 18 پوره کې هم دلته ډېر ښه تدریس کولی کېږي دا یوه نیمه میاشت کېږي چې دلته راځم سبق وایم. موږ د کوټه چې 2 نفر ډېر دي پکې کامې دي برقي نشته شمسي دا شیانې نشته دې طرف باید یوه برنډه جوړه شي په ما ډېر خراب ده. امارت باید موږ ته خپله ځای انتخاب کړي هغه کوټې راته ډېرې کړي برنډه ورته پټه کړي چې موږ نو څو کله سیګارې څوس کړي خړه خړه اوبه نه برېږي کنشلپونه نه روپۍ موږ ته باید کلینیکونه جوړ شي مدرسې جوړې شي مکتبونه جوړ شي چې پوره سبق هلک ماشومان کې وایي زده کړې کې وکړي. باید زه علم ډېر حاصل کړم باید بیا عمل پوره کړم نفر ډېر دی پکې کامې دي پکې چې کله اوسه ورور ګډېږي کله به یې ګاډیانه شي. استاد طاهر امین تعجب وایي پلان لري څو په راتلونکي کې یاده سیمه کې ښځو ته هم د ښځینه استادانو له لوري په دیني برخه کې د زده کړو زمینه مساعده کړي.